السلام عليكم. أزين إن بني مزاحية فيديو قارم خادع ميرسي ناشنا فيديو دي واوري خا دير زبردست مزاح كي يا ميرسي خا امیر صاحب بیگار نا وخت پورې خوب نه راته دوه بجې وې د ډېرې نه بار وروتم نو پیرې مې ولیدو نو یارې دې نه پیرې چې زه ولیدم نو پیرې و یارې دو چغې کړې انسان انسان خو لګا تا ته انسان وې ما وته یارې ګم څنګه چې پیریانو کې خو بس تاسو په انسانانو کې خو بس تاسو مې زه خې انسان یم خو لګا ته انسان یو غم خو او کنه بیا راته پیرې وې ما سره سیلفي نه وباس نه بیا ما سره سیلفي نه وباس لې کولې کولې نو ما ته مخه کنه تر خو بدر کړی تصویرو نماتی زی میں پا فیس بک پاندے اپلوڈ کما بے او گو روی خلق ادھا تیری فیس بک اکاؤنٹا مو آو کن آلٹرا میکس موبائل ہوا سر اف مارڈن پیرو پینٹ شٹے چولی بے مالا روٹے اکڑا دا اوخ سرمن پکڑے وا نو بس تو خو بے دو میشتے روٹے مو کرتا خو دا اوخ سرمن پوڑے لے دو میشتے و موڑے آو کن آما دے میں ملسے بلے بیگا خوب کی راشا بیا نا نما لے پا خوب کی نرازی الگ تے یومنٹ کے نظر لطیفہ کو مویتا سر خبر کو ما یومنٹ کے نا داسې کار یو سړی په دواړو خپو ګوړو که نه چېرته روان وو که نه نو دواړو خپو ګوړو نو څنګه روان وو یاره ته غلی کښېنه بس ولې چې ګوټ سړی چې ته ځي نه سو په ویلچیر کې روان وو یار نو که نه نو هغه روان وو په ویلچیر کښې نو مخې له وله یو ړوند سړی ورغی نو ړوند سړی وته ویل لکه په دې ویلچیر کې چېرته ځي که نه نو ړوند سړی ته خو څه نه ښکاري هغه ته څنګه ښکاره شو یا لکه ای خوا کې ورسره چاړه کس روان وو هغه وته وو یار کنه چاړه خو خبرې نه شي کولی نو هغه ته څنګه ووایې یا لکه په اشارو یې وته ووایې یار په اشاره چاړه اشارې نه شي کولی هسې نه چې اوس وایي چې ړوند ته د چاړه اشارې څنګه ښکار که سوچ زه کوم اګي تا ته څنګه پته ولګېدله څنګه چې ړوند د چاړه اشارې ولیدې دغه شان دی ما ته پته ولګېده ظالم بچی دی د زړه د خبرو ماته پته لګي هلکه ورشه یې په منډه یو کپ چې راوړه نو چې په منډه راوړم نو خو به ټوله توی شي مزه یاره په مزه مزه یې راوړه ورشه نو چې په مزه مزه راوړم نو به ټوله یخه شي په لاره نو څه وکړو بیا مړه مسکه چې په دواړو صورتونو کښې تاوان دی یار ځه ورشه جوس راوړه ځه جوس راوړه په مزه مزه یې راوړم که په منډه یاره چې څنګه دې خوښه یې هغه شانې راوړه ما خو داسې خوښه ده زه یم چې په لاره مې ته یو ګوټ کولی وروه مېړۍ نو بس بیا وجه دلته را رسېدی کې بس نه پاتې په دې کښې م تاوان دی مسکه جوسه څه به دې خوړلي وو چې اوږې ځه نه ورشه یو سینډویچ راوړه ورشه ځه په منډه منډه یې راوړم که په مزه مزه مه راوړه یار مه راوړه د اکبر بادشاه لټه هیڅ سم مه راوړه بس پرېدوه